د ضلع مردان هتیانو په سټیشن کورونو علاقه کې د ډزو پیښه رامخته شوې ده چې په کې د دوو زنانه مور او لور په حق رسیدلې دي. زریو تر مخه د یو زنانه عمر 13 کاله او د دویمې زنانه عمر 55 کاله ښودلې شي. مهم خبر درکو، د ضلع مردان هتیانو په پی سټیشن کورونو علاقو کې د ډزو پیښه مخته راغلې ده چې په کې دوه زنانه مور او لور په حق رسیدلې دي. د زریو تر مخه د یوې زنانه عمر 13 کاله او د دویمې زنانه عمر 55 کاله ښودلې شي. زریو تر مخه د دواړو زنانه مړی د لوند خوړل ټایبډي هسپتال ته منتقل کړي شوي دي.